السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويلكم باك تو تيك توك رياكشن بارت 14. وثنغ امید لرم ټول بخير او جوړ برابر. یو بالکل مذوق کی بوئی ته به چزلک بدل شان خکارا ما واکی ولاړې ما واکی نه مولړ زما چې کوم گیمنگ چیر دغه ما چوي د ریپیر کومه فلال نورمال چیر باندې ناسي مزه ک سړی لګډ وړ لګي چې څنګه تاسو روسته چې کوم پارتس تي پارت 13 پورې هغه باندې ډیر خو ریسپانس راغلو هغه پر ډیر ډیر مننه. او شروع کو پارت 14. زما یو خبره یاد شو او خبره ده اوس نه کومه دا په اخره کې کومه دا ویډیو اخیره پر یو غره سایدا زمون سره ولنی کلیپ راغله دی ګور چی سوی راځي ادي دی واج بیا سې نکلی اے ګول عبدین کاکا ګور چی پدی دی واج سې نکلی دی تا دا خزنه یری تا ته چوم دا کار نه جو ګور چا ته هم دوه دا ما ستا مې ربانی په دیوالی کړی خو دا هم چا ته نو وای ګور تا ته چا ویلې دی ته ګور اتو وای دا پدی دی واج نکلی دی دا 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 خزنه بل فنی کلپ ته السلام علیکم سلام پر یو دواش ټیک خورا وخلا مو په یو رډ بور را وخلا یرا زه خو دانه څخه مو خو شکر ده ما پران رډ بول را وخلا یرا ما تام په شو پلور یلی وز سټینګ ماسخه زنده خو ما پران رډ بول را وخلا مرګری دا چیک دوا درې رډ بول را وخلا درې رډ بول خو ختم دی مرګریا او مرګریو ریډ بول خو ختم دی تاسو سټینګز خو نه خو د دې چالو کې یو سټینګ را مو با ګل چاہت بیا کور کې کارونه شروع کړئ. یا الله خیر غریب د سمر چرمیږي زبنانو وای لا وړي ترور نو غریب سمر د چرمیږي غریب د مزدوري راغلی مې کدل د غډاله راغلی ما د سرم یو شو خبرې وکړي خو دته ډیر غریب دی او وسه نه کیږي دته تاسو څه پکړ دی اسلام خان او څه کار پکړ دی او نور دي او جی او باران چوشي نو خبري ویڈی دی لکری دی مالا ریوائیو را کا دا گیم لے ونی آلا آلا کا سایا دی ریوائیو در کم ریوائیو در کم دا گیم اگر ریوائیو چر دا گیم انہی دیر کڑی نوکشہ وی دیر دے گا نا دا ہم نکا خن نو بڑا دے ویڈی ریوائیو را کا مخا ساماما کا لارش سے دی ملو دی دا لارش سی ہلو سو کا ساندھی لگا یحییٰ درے خا خا بس روا در خو خا توبه چرته ذکر وکه بوډا مړیږي قبر کې یو خپدا مړیږي سړیا چرته لا اله الا هو چرته جمعه تلاړ شه درود شریف وایا قبر کې دی خپې دی قبر مرګ په خپل سترګو ګورې بیا هم نه خو خو زه سبا کو توبه مو دی استغفر الله مو پلور نی کته باشا خدای دې وبخښي مړ دی خو توبه په بوسو استغفر الله اسه صورت حال بوډا سوي راکي بخو سر مخرزينا دي ګو پيانو کې غيا بشو کبينا دي بیا د چټه وخت کې بیا کور ته زينا سحر وخت کې بوي دي رازينا يلا يلا دل له گئی و يلا يلا دل له گئی تنډو يلا دې سړی یو کیسه کې دا کیسه واوري داسې چالو غنا چې مرکز نه راولو پوش مرکز نه غي مو ډیراوار وو پوش داسې ګوډه وشتو مو یې څه وسړې نشې کې خنه یې غنا دې مو هر وخت نشې کې مو یې لوم لیټ په مو اچي ورو چې دا غو سایه ته لګر سره غنا غنه یې کنه چرس نه او دا چې کوم نه مرکز خبره کوي د تبلیغ مرکز خبره کوي زغری واکې
موي سمح تا پټاک تړګي پولیس وراي شي د سیمو ډیر په پټاک وته واه ځانې پټاک ته ورور شي د چنګي زګمیا کنه کاش ډیر وار سړی نه تل شي نه کوي ځې دي خور کم بختای وی الو کې زغای وی نه نو بس یک دام دو دې تلان دې راکوشه د خلیات سی کې کړی و کنه څکل را کوس کو ځانې جیب ته لوس روچولو داره و نه راو بساله رنگ زیر شو سی دا بس نور خصوصونه پولیس اجی پولیس اجی پولیس اجی والا زارا نه دانو هغه دې او رحمت الله علیه و سره والا قبر دا هو غدې د اوس شاه دې الله تاغت الله کی ډیر خراب شی بګیا دا کم زه ته راړې یا دا هو دا ګورا دا به دا کول شي دا پالو کې او شیر کې او لای کې او دا زه کم دې ګل بهار نو بهار نو بهار تا واپس را سپیس می دا شي نه پکې ما چا ګډ ډانس ډېر ښه ډانس و ډېر خوبصورت ډانس و کنه دا که بیا داسې پچکې واچولې دا ګورې دا شکر برابر یم دا خو افریقاني سره دی ذلیل بچیا بیا سر نه کا شکر دی چې ستاسو برابر شبانه رالا پي خدای یقین وک کرا جی پدی ویڈیو کی ودا کنزے نکڑی کنے تاس دا ویڈیو ریپلے ہو گوری خیر دے دترو دا کنزل مار ترور تا اوکے بورے وچ دکا نسل زلمی تے ویر چن زان غتا بوجے مرا ڈکا وا مرا ڈکا وا زور تی نی بیا مکا وا رحیم صدیقی ڈائریکٹ کنیکٹ شو دا ویڈیو ہم پہلے لی دلی دی دی ویڈیو چوی ای کنا وی چکشا ویڈ کیا چکشا لشکے زون وڑان جا واں مائی دون وڑان جا پلے کتا چکشا خوریا چکشا لشکے زون وڑان جا واں چرسیون وڑان جا واں China Afridi after getting first wicket versus India. وای دا خو زما پیتی پیتی یار دے دا سے مقابلہ ہی دا کا بلال او پلاوان کرے دی دی نے بھی تو گوٹی کروپی نا یار کتنے دا پماسی کران تے بس چار دا خو لیجنڈ ہے لیجنڈ بیوی کو خوش کرنے کے لیے گانا سنا سکتے ہیں بالکل جی اس کے آگے ناچ بھی سکتے ہیں صرف گانا کیوں یار یہ عجیب کسی مطلب دا عجیبہ کو کوشش نہیں کی خدی سر اس گانے ویلے شم گانا خدی سر تب بربند ہوئی دیکھ دیش نہ تو سر گانا نہیں شی ویلے لگا دا تپوس کا بولے دے یار گانا نہ چھو دا نہ تو نہ ہوئے دا تو لگا دا کوشن لوجک نہیں جوڑی گی لیچی چام کڑے اختو اوکے شیخا دا پاکستان وزیر اعظم شوی تو بدا پاکستان عوام دو پارا سکی دو بدا شکون دا پاکستان کی دسور نوی علاقانی کنا خولی خولی دا بدو توت تخیل جو مدا جار دا بلال خروبو نے چینج کئی یار وقتی دلتے ریسو بیا کلا سوی دا خوص امتحان حال تر آگر دی یا اللہ چکنگ شورو دی یا اللہ خیر نکل کشاوا نکل چکئی گیرے کو نکل
یار دی الکتر سے لوٹ دا گور دا چکم لگتے کنا ما تے پتہ دا دی فیم دی ترتا رک ستی دی تے ویر جی خیر تے والو خری سم مدن وی خان دی پودے دے امتحانی خار کی دا سڑے خدے کی گا نکل کوا ماما بنگڑی پسو دی دستا پا پسکو دی سویگ ریپلے دا خو لغڑمار گروپ تے دا شا تا کو ازار دی جان تا سو کو پیو جانی دا دا ویڈیو زړه د خوډې رمزدار ډېر کیوټ ویډیو دا وګوره جامو کې د نظر نشي چرته نه جوړ د زړه سره نشي ځان ډېر مخه ما نور دومره خپل ایم نه ښکاری خو نو تا ولې تور جامو کې نه ګنالي نو زه خو باسې وایم جو ته ځان ځان به در نه ورکی او او ته خپلې کزو ته ولې خپلې وینه کلی سیم نه کھاتے د بلون نه راوتی زما زما صرف د زلف وینه پروڈیوسر دا دریم ویڈیو دا یا رکھتا یارا ڈیرے ضروری دا دی الک روبو نے چینج کی وہ سمت یعنی حال کی ول تے ریس ول وس سکئی پوکیا حکامبا اوف حکامبا اوف پوکیا اپیا دی اے دیوا ای چمندا جنت کی محبت کیا تا دے جنت کی پاسٹا یار انشاءاللہ دی الک سر بزر کل پی خبر تلارم دی الک سر بلوگ جفرو ما دا دی الک سوک پی جنی کنا مطلب دی سر ما سوک ملاوی شی کنا لگ دی سر با موبایل شی خونی خاما خا دی سر سوک چم گاون که دی سر پاتی کی لگ دی ما سر رابطاو که دی الک سر یو بلوگ جوڑو ما خستا کلپ ٹک ٹاک غد پارا یوٹیوب دا پارا ویڈیو جوڑو ما نو کائنلی کتما ویڈیو چرتا ہم گورے نو ما سر دی کر رابطاو کنو آئی ویل بی تینک فور الک دا ویڈیو لگ اشان اگ دا مطلب دا میم دیر خستای جوڑ کڑے دے کنا آرام در صرف گورا ہاں واره دا سره خوب تاسو ته پیژن خدا میم ته ګوره وته ها سره پیریان شتي ها سونه پیریان دی سره یاره ما سره دا لکه خلک سی وای دغه ما سره در بند غو دو کسان زیات دي دو کسان دي دا یو ته په مان را خرسه نه دا دې کې د خرڅ دغه نشه داس د قرباني سره خو نه زی په تمنه خرڅ کوم بیٹے او بیٹے ماج کر دی ها ماج کر دی وا بیٹے وا ها نیکسٹ تاسو له پیدا غټي طریقه نه درځي ته مال راکا زه پیدا ټول بانکونه راوړم افرین دا د لري خسته خبره تاسو به صرف د قبرونو تعويذونه روباسي زه پیدا ټول بانکونه راته شو خبر یاد ساته پیری کی ګوره دا کمال شته دی جی جی چینه بتاله پر دې خور لور راتختي نه بدلا د بانکونه پیسې را پټي صرف تعويذونه روباسي اللہ تعالیٰ مطلب قسم و قرآن کی چاو دا ظریف خان پتاویز بانے زمان کار شوئے دے پتاویز سمرا خرچہ رازی یارا تاویز دا خرچی خبر بداو کو چیدہ دا دیموگی خبر دنا خانی پا دیموگی بانے بیم دیتا سوئی دیتا موگی ہاں دیتا موگی وے دا خلق لوٹ کوی زانہ مور تہ پیران جوړ کړی دی پتا شپک پیران دی پتا دولس تا ویزونه دی اغه کار جائز دی اغه جائز دی کنن ز د معاشری تستا اصلیت خیمه ته دی ته موګه وې ز دی ته بیخی موګه وې اغه یو جمله مې ډیر په ډیر سمرا وریږي ا جمله دا چې دی وی اخر سړی خفش دا ستا ثبوت دی دا زما ثبوت یا سید یا میک او یا موګه یو شه دی د میم نه خبره طریقه د میم نه نو خبره په میم نه ده خبره د انسانیت ته پدی د مظلوم आवाज پورته کوم پدی زه د ظالم خلاف و درېږم سید سید ته جګړه کې کوم خبره کې نن پزو ستا شیشا ستا اکاسی د دنیا د خیر بالکل ته دې ته موګه وې او زه دې ته موګه وې تاوی چې ما په تاویزونو ودونه کړی دي بالکل ته چې سمره پیسې غواړې زی په ډبل در کوم زیباګول مالو ککنه زیباګول چې تا له کوم نزان دی ولې نکوم
دا هو ټیک ټاک ریاکشن پارت 14 او اوس پر کتا سره غری ویډیو نه لای کړی دا ویډیو سره خامخا لایک او چینل سبسکرایب کړه چې 100 کې باندې یو غټ سبسکرایب را روان دي او زما غټ ډریم هم دی 100 کې په یوټیوب باندې ان شاء الله غبم کمپلیټ شي او تاسو ته ما سٹارټ کړی یو خبره برته کوم خبر دا دا چې زه دین علاوه نور کنټینټ جوړول غواړم ریاکشن نه علاوه زه یو کنټینټ غواړم چې یار پبلک یو کنټینټ جوړ کړم څنګه لکه تاسو ماته په چیلنجز راکې مال ډیر زړه کې ماته په کمنټ سیکشن کې وی چې یار میټل بای زما چیلنج دا دی چې مخامخ هوټل ته لاړ شو داسې یو دوه سترینجر یا عام کسانو سره روټۍ وخوره او داسې ښه وتره یو 15-20 سیکنډ کښېنه یار میټل بای زما دا چیلنج دی زما دا چیلنج دی میټل بای لاړ شو یو سړی سره اسې ورغاړې وځه کنه زما په خبر باندې پوهېږي داسې چیلنجز ماته په دې ویډیو کمنټ کې هم کولی شي مال تاسو په انسټاګرام کې هم را لیږلی شي انسټاګرام لینک مې ډسکرپشن کې موجود دی تاسو مال چرته هم چې کوم دی چیلنجز را کولی شي په قاعده به سکرین شاٹ وباسم او ټول کمنټس چې کومه یاد ساتئ د هرې ویډیو په یوټیوب هر کمنټ چې کومه او چې درته پاتې ټیک شو نو بیا به بلا بیږي یو نوی ویډیو سره غیب پر خپل ځان ډیر خیال ساتئ دای په امان.